أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين محترم جناب سپیکر نیشنل اسمبلی اسد کیسر صاحب شارام خان عاطف خان مجاہد خان فضل خان ایم پی ایس صاحبان ایم این ایس صاحبان سینیٹر صاحب او زما د دې علاقې مشرانو امزورو کشرانو د ایس ایف د یوتھ ځوانانو د میډیا ملګرو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ د ټول نمکې خو یو جهان مننه د عزت را کولو دانه پختانه خلک یې سهار د صوابې ته راغلی ما گیارہ بجے سپیکر صاحب سره مې درې څلور افتتاحګانې وکړې او دې پله راغلی ما شارام خان سره مې هم درې څلور افتتاحګانې وکړې د صوابې د دې درنو خلکو سره زما یو خپله مینه ده او د مردان د پښتنو درنو خلکو سره مې هم یو مینه ده هغه ولې تاسو وایئ چې ولې یو خدا دا چې دلته کله صوابی او مردان یو ډسټرکټ و نو والد صاحب مې دلته ډسټرکټ هیلتھ آفیسر پاتې شوی سو وخت مې مردان او صوابی گیم تیر کړی دی او د هغې سره سره کله چې سوات کې بد وخت و حالات خراب و څوک کور نه نشو راوتی نو هغه وخت کې چې کوم خلک مایګریټ شي سوات نه او دې پله راغلی وو مردان ته صوابی ته نو تاسو چې کوم عزت خلکو ته ورکړی دی نو هغه عزت زما نه نه هېرېږي دا به زما ټول عمر یادي انشاءالله او زما نه چې څه کېږي د دې سیمې دپاره د دې خاورې دپاره نو انشاءالله ستاسو د عام روډ تاسو ته مخامخ د وجې نه پیسیت ولاړ دی چې زما نه څه کېږي انشاءالله زما حکومت نه زه به درنه خامخا کوم انشاءالله د هغې سره سره نن شاذیب شهید خونیشته دلته خو والد صاحب کاکای دلته ناست دی او د دوی یو درینه مطالبه وه او دومره غټه مطالبه هم نه وه هسې هم یو کالج جوړېدو هغه ویل چې یاره دا زما د شهید دوی شاذیب شهید په نوم باندې شي نو نه هغه نوټیفیکیشن مونږ کړی دی په څنګه چې بلند کاکا تاسو ته وویل بالکل هغه د ده په نوم باندې دی دومره غټه خبره نه وه ما یې سګټ شیب وغواړي خو بهرحال الله دې هغه له جنت ورکی او خدای دې دوه صبر ورکی زما دوستانو نن دلته چې کوم پروګرام و کومه بانه چې وه دلته د راتګ هغه د مردان صوابی روډ ډبل کول دی ډیولایزیشن و د هغې چې نه نیم اربا د هغې اسټیمیټډ کاسټ دی او د هغې سره څنګه چې شارام خان وویل چې د هغې سره به انشاءالله د دې علاقې کافی تقدیر بدل شي دلته به انشاءالله د هغې روډ پوج ترقی هم راځي هغه تاسو ته آلریډي هغه ویلي دي انشاءالله او په دې سپیکر صاحب ته هم ویل په دې 2019-20 کې د صوابی ضلع لپاره 12 ارب روپۍ بجټ دي انشاءالله 12 ارب روپۍ به هم په دې علاقه باندې لګي فضل خان خبرې وکړې زه چې خبره وکړم بیا ماته میسیجونه شروع شي راته ویل تا سره دا خبرې خوند نه کوي خو هغه فضل خان خپل کارتوس او پټه ډزولې ده ختمه کړې ده کارتوس زه به نور څه ووایم او دلته دلته چې کوم خلکو حکومتونه کړي دي ویم دتا ویم دتا ویم دتا ویم دتا ویم دتا په دې ټولو پسې سره ویم تاسو ته خو پته ده خو په ما بیا ویل بیا به ویم دا هلته مې وویل په سپیکر صاحب سره پروګرام و هغه کې مې وویل ما سپیکر صاحب ته دې مولانا نور قلاش هغه سیم مړ شوی دی اوس را پسې بیا څه لجوان دی کې هغه چې څومره پلینونه اے وکړو بی سی بی وکړو سی وکړو زیډ وکړو ارزی شی وکړو هغه فیل شوی دی نو بیا څه بس پرېدی اوس هغه خو پاتې دی په هغه باندې څه کوئ تاسو واپس په مرده جسم کې جان اچول چې دا نه دي پکار زما خیال دی نه کیږي بس هم مړ دی کلارې کې خاورې پې واچول د هغې سره سره دا نور دلته چې کوم د پښتنو په نوم سیاست چا کړی دی چا وینې دي روټي کپڑا مکان هغه الټه موږ ناغستې دي خو بهرحال زه د خپل لیډر د خپل چیرمین د خپل موجوده پرایم منسٹر ته سلام پیش کوم چې هغه راغی او د کومو خلکو چې باریانې اغستې او د کومو خلکو چې دا ملک په درې سره لوټ کړی دی نن چې کوم حالات په دې ملک کې د اکانومي دي
نن چې د ملک د انټرنل او ایکسټرنل تھریټ سی دا د خلکو د پالیسیانو د وجې هغه باریانې اغستې قرضې به اغستې او جیبونو کې به پیسې اچولې او بار ملکونو کې ځانه محلونه جوړول زما او ستا په وینه باندې دا قرضې به زما او ستا نه په ټیکسونو په صورت کې وځي کو ټیکس لګې قوم چغې وباسي کو ګراني راځي قوم چغې وباسي دا چا دا دې خلکو د وجې موږ نه تپوس کیږي وی زه ټیک شوه هغه خو خلکو ګراني راوسته خلکو موږ نو تاسو کوئ موږ هغه کار کوو چې انشاءالله تاسو به وینئ چې موږ د دې خلکو دپاره د دې صوبې دپاره د دې صوابۍ دپاره او د دې پاکستان دپاره څه کوه به تاسو وینئ انشاءالله او دا به درته ښایو او د دې دا اختیار به ستاسو سره وي که موږ د 15 کاله حکومت کې موږ ډلي ورکړه نو تاسو به فیصله کوئ د څه باندې داغه دومره غونډه کې پرچی په اوټ باندې به فیصله کوئ ان شاء الله دا به ډلي ورکو او دې پرې چې موږ څومره سیټونو په خیبر پختونخوا کې اغېستې دي ان شاء الله د دې نه به هم ډبلو او په دې ملک کې به هم ان شاء الله حکومت خزر اور حکومت راولو ستاسو په همت سره ستاسو په تعاون سره زما د حکومت راتلو سره زه په هغه وخت کې وزیر اعلی شوم چې کله د اکانومي حالات دغه وو ګراني راله موږ منو ګراني شته زه د هغې نه انکار نه کوم خو زما وزیر اعظم موږ ټول چې څومره مشترکه ټیم دی لګیا دی موږ کوشش کوو چې دا ګراني ختمه شي ان شاء الله دا ګراني به ختمېږي د هغې سره سره ما له صوبه غټه شوه ما ته فاټه واله شوه قبایل علاقه جات صوبه چې مخکې څومره وه هغه د هغې نه سیوا شوه ما ته اوله کې دا حکم وشو چې ته په فاټه کې ګرځه د فاټه محروبیانې دي هلته پولیس لیګل هلته پټواري لیګل هلته جوډیشری لیګل هلته انتخابات کول داسې آسان کار نه و ما ته وزیر اعظم صاحب وي په فاټه کې ګرځه د فاټه د خلکو محرومیانې به ختمو چې خلکو ته دا پته ولګي چې واقعي حکومت شته ځکه چې هلته څه خلکو چغې والی د پښتنو په نوم باندې نو دا موږ ورته سه پنجابیان یا بل ځای والله ښکارېدل موږ هم د دې وطن د دې پښتنو هم موږ پښتانه یو او څنګه چې سپیکر صاحب وایي چې ستا اته کسان نن په فیډرل کې د دې صوبې نه ریپرزنټیشن ورته میلاو دی او زما ستا ریپرزنټیشن هلته کوي نو دا پښتانه نه دي دا د کوم ځای نه راغلي خلک دی چې تاسو وایي پښتون ښکته شو پښتون پورته شو خو موږ هم هغه پښتانه یو بلکې ستا وزیر اعظم هم پښتون دی هغې ته په تاریخ کې درې اتیا بلین ډیولپمنټل فنډ دی صوبایي حکومت او د وفاقي حکومت ورکړی دی ان شاء الله هغه سیمې به هم ځان سره وچتو د راتلو سره کوم چې زموږ د حکومت 15 کالو کوم ریفارمز موږ راوستي وو هغه ریفارمز اوس سیوا کول دي خو په هغه 15 کاله کې موږ 50% 50% ریفارمز کړي دي نو اوس په دې حکومت کې 70-80% ته رسو نو موږ نه غټه ذمہواري ده څنګه چې شهرام تیر شوي حکومت کې هیلتھ منسٹر او د صحت انصاف کارډ موږ تاسو لپاره دغه کړی وو هغه موږ دې پیرله په دې بجټ کې ټولو ته به ان شاء الله هغه صحت انصاف کارډ میلاویږي 100% به ورته میلاویږي ان شاء الله او کوشش به دا کوو چې په شناختي کارډ ورته میلاو شي چې هغه د دې